زه د بابړې په هکله چونکې د بابړې ورځ خو تېره شوې ده 12 اګست خو زه به دا وایم چې زموږ د شهیدانو نن درېیمه ده هغه مناسبت سره به یو 2 کلمه وړاندې کړم د باچا خان د تحریک ستړي خلاصه بابړه د باچا خان د تحریک ستړي خلاصه بابړه د قیوم خان د نمرودي غرور کیسه بابړه د یو انګریز د وفادارو سپو د جبر دلیل د یو بربند بربریت مظاهره بابړه د کربلا د حسین دویمه آینه باچا خان د کربلا د یزید دویمه ترجمه بابړه دلته د خپل مرګ د ګولۍ تاوان ورکړی دی مونږ پور د سرکار کله پریدي په کور پوره بابړه تیره مننه مولا یزید ته ظالم وایي کربلا پیژني مولا یزید ته ظالم وایي کربلا پیژني مولا ته نه ښکاري زما هره کوڅه بابړه د قیوم خان د تکبر یوه سنګینه ډرامه د پښتنو د صبر لویه مدرسه بابړه د قیوم خان د تکبر یوه سنګینه ډرامه د پښتنو د صبر لویه مدرسه بابړه دلته جامې د تالیسټو د سرکار وتي دي زمونږ د ګټې یوه ګونګه فیصله بابړه د باچا خان دپاره 100 بابړې هم کمې دي د باچا خان دپاره 100 بابړې هم کمې دي د قیوم خان دپاره ډېره ده یوه بابړه د باچا خان دپاره 100 بابړې هم کمې دي د قیوم خان دپاره ډېره ده یوه بابړه داسې دیوال نشته چې سور نه وي زما په وینو اوس خو یوه بابړه نه ټوله صوبه بابړه ډېره مننه داسې دیوال نشته چې سور نه وي زما په وینو اوس خو یوه بابړه نه ټوله صوبه بابړه او دا خو که مای او بخور په وینو نه وی کړی نو دې سپیرو سپرلو به سلي د سپیره بابړه دا خو که مای او بخور په وینو نه وی کړی نو دې سپیرو سپرلو به سلي ده سپیره بابړه او منظره بیا د 12 اګست سپیره ماښام دی د امن سرې ډولۍ ته بیا وخته سره بابړه منظره بیا د 12 اګست سپیره ماښام دی د امن سرې ډولۍ ته بیا وخته سره بابړه زنځیر زنځیر پنجره پنجره بنګړي بنګړي ودرېده زنځیر زنځیر پنجره پنجره بنګړي بنګړي ودرېده د غلامۍ د مونځ په صف کې بندګي ودرېده د ازادۍ د نوم جنډې په دیوالونو وینم په هر قدم راته د خلکو غلامي ودرېده د 14 د ازادۍ د نوم جنډې په دیوالونو وینم په هر قدم راته د خلکو غلامي ودرېده د 14 اګست سهاره ګډېدمه درته خو ماته بیا د قیوم خان درندګي ودرېده د 14 اګست سهاره ګډېدمه درته خو ماته بیا د قیوم خان درندګي ودرېده د جیوې جیوې پاکستان د ترانې د پاسه په وینو سره مې د بابړې قرباني ودرېده د جیوې جیوې پاکستان د ترانې د پاسه په وینو سره مې د بابړې قرباني ودرېده د بغاوت د سرکشۍ نه مې توبې وباسه چې پاسېدم اسلام آباد کې زندګي ودرېده د ازادۍ د پتنګانو مې رنګونه زیړ کړل چې د مات سر وینه مې مسته پتندي ودرېده تاسو نه سوال کوي جواب به ورکوئ پښتنو د باچا خان تپوس ته خپله ملنګي ودرېده ځان ته مې ځان ووی په ځان باندې راوګرځېدم نو د بارودو د تاجر دکانداري ودرېده ما اشنغر کې پښتنو ته پیرخانه جوړه کا د ډېرو خلکو په پیري او مريدي ودرېده ما اشنغر کې پښتنو ته پیرخانه جوړه کړه د ډېرو خلکو په پیري او مريدي ودرېده او جبه پرې کړي لاس تړلي په زنځیر منظره څه په ټیټ سر د وطن ورکې ازادي ودرېده